قدرمنو دوستانو، ما هم د کونړ سیند ته یو سره وړي دي، ځکه ما یو څو ورځې کونړ کې تېرې دي او د کونړ سیند مې نږدې لیدلی دی. د کونړ سیند لکه دوه زمن د یوې مور چې یو بل ته غاړه پرېوځي، تړ مې اوښکې د دوه سترګو چې ګوګل ته غاړه پرېوځي. داسې ستا مستو څپو کې نورستان او کونړ دواړه، ستا په غېږ کې ننګرهار لغمان کابل ته غاړه پرېوځي. ورانوي د دښمن پولې لوی دریاب در ځنې جوړ شي، لاروبل سره یو ځای کړې انقلاب در ځنې جوړ شي. ای زما د کونړ سینده، ستا په مټو کې ډېر زور شته، په څپو کې د مستي شته، ګردابونو کې د شور شته. د کونړ د سر شملۍ د مشرق د وقار نښه، تا کې ننګ شته د اسمارو، تا کې عشق د وټپور شته. زموږ تنده په تا ماته، لاروبر په تا آباد دی، د کونړ او ننګرهار په شان خیبر په تا آباد دی. زه پوهېږم ستا په زړه کې شته لا ډېر ډېر ارمانونه، غواړې دښتې مو خړوب کړې، ښایسته مو کړې باغونه. ستا ارزو ده چې روښانه کړې زموږ تیارې ګوډلې، دښمن نه پرېږدي چې جوړ شي په تا باندې لوی بندونه. تر هغو مو تمه نشته، تر هغو مو تمه نشته څو چې دا جنګ سالاران وي، د پردو په لاس اشغال چې زموږ ګران افغانستان وي. دښمن کله غواړي ګرانه چې ته هم ښاد او آباد شې، ستا اوبه شي راایسارې برېښنا کوټ د خپل هیواد شې. ستا ولس په توپو ولي، ستا په غرو راکټ باران کړي، پیرزوینه په موږ نه کړي چې رښتیا زموږ جایداد شې. ماتې پوله دې بېلتون کړه، ماتې پوله دې بېلتون کړه، لاروبل سره یو ځای کړه. ای زما د کونړ سیند د لوی ټبر سره یو ځای کړه. ای زما د کونړ سیند پنجاب ته خپلول غواړي، تر نړۍ یې لاس راوږدی، تر نړۍ یې لاس راوږد لاندې ګوشته خپلول غواړي. ایراني اخوندان هم د کار کې وروسته پاتې نه دي، ایراني اخوندان هم د کار کې وروسته پاتې نه دي. هلمند حق ګڼي د خپل ځن هم سلما خپلول غواړي. استخدام یې ډېر لاسپوڅي، ډلې ډلې ګوډاګیان دي، څوک وسلې لري په لاس، څوک مو دربار کې حاکمان دي. موږ کټول سره یو ځای شو، توطیې مو کړلې شنډې، جوړ مو لوی افغانستان کړو، دسیسې مو کړلې شنډې. کړي مو ایسته د انګریز په لاس جالي د بېلتون کرښې، د پنجاب سر کې بې ځایه وسوسې مو کړلې شنډې. بیا به تا د کونړ سینده، بیا به تا د کونړ سینده په هر لوی ګل او ګلزار کړو، هر خشاک به د بیا حاله د دښمن د سترګو خار کړو. ښه قصید زموږ د لوري دا پیغام لرو ته یوسه، اندېښنې مو د زړګي ارام ارام لرو ته یوسه. د یو څو کرښې زما روحین لخوا ورته ډلۍ کړه، پیرزوینې مو بې شمېره هم سلام لرو ته یوسه. څو چې یو نشي پښتونه، څو چې یو نشي پښتونه، بله لار د خلاصون نشته. حق په زور اخیستل کېږي، بل منتر او افسون نشته. خو درنوي